بسم الله الرحمن الرحيم. تلبي المنز فتاة عبادات ومؤمن رجع دمشق ملات ومؤمن رجع دروجي فضیلتونه. قدر منو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د روژې د فضیلتونو و خبرونه ته. د ټول میاشتو د سردار بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أريدونكو دجوان دلاري دخبروين مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. قدرمنو اوریدونکو زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د تراویحو لمونځ دی. د تراویحو په لمانځه کې اته بحثه د غور او د څېړنې وړ دي. اول د تراویحو لغوي او اصطلاحي معنا، دویم د تراویحو د لمانځه اجمالي پیژندنه یعنی لنډه پیژندنه، دریم د تراویحو د لمانځه مشروعیت او جواز، څلورم د تراویحو د لمانځه حکم چې آیا دا فرض دی، واجب دی، سنت دی، پنځم د تراویحو د لمانځه وقت، شپږم د تراویحو د لمونځ ادا کول په جمع سره، اووم د تراویحو د لمانځه د رکعتونو شمیر چې څو رکعته دي، اتم د قرآن کریم ختم په رمضان کې. اول بس د تراویح لفظ دا د ترویحي جمع ده. ترویحه مفرد ده او تراویح جمع ده. او تراویح په عمومي صورت کې، ترویحه په عمومي صورت هغې دمې او ناستې ته ویل کیږي چې یو څوک د کار یا مزله په جریان کې د ستړیا له کبله کوي، دې ته ترویحه ویل کیږي. ترویحه هغې دمې او ناستې ته ویل کیږي چې یو څوک د کار یا مزله په جریان کې د ستړیا له کبله کوي، دې ته ترویحه ویل کیږي. او په اصطلاح کې د هغې خاصې دمې او ناستې نوم دی چې د هرو څلورو رکعتونو نفلي مونځ نه پس هغه صورت نیسي، یعنی د هرو څلور رکعتونو نه وروسته چې یو انسان کینی، دې ته ترویحه په اصطلاح کې ویل کیږي. له دې کبله چې دا ناستې او دمې ډېرې وې، فقهاو دا لمونځ د دمو په نامه ولمانځوه او نوم یې د دې تراویح کېښوده. دویم د تراویحو د لمانځه لنډه او اجمالي پیژندنه. د تراویحو لمونځ یو له هغو لمانځونو څخه دی چې د صدر اسلام نه تر اوسه پورې د هجري قمري کال د رمضان په میاشت کې د ماسخوتن له لمانځه وروسته تر وترو مخکې په اسلامي هیوادونو او مساجدو کې هغه مسلمانان ډیر په شوق او په ځانګړې مینه د قرآن کریم د ختم په شمول باندې ادا کوي. لکن په دې کې څه تفاوت شته؟ هغه دا چې په ځینې ځایونو کې تراویح شل رکاته ادا کیږي او په ځینې ځایونو کې تراویح اته رکاته ادا کیږي بې له وترو، او په ځینې ځایونو کې تراویح شپږ دېرش رکاته له وترو سره ادا کیږي، او په ځینو ځایونو کې تراویح په انفرادي ډول ادا کیږي، او په اکثرو ممالکو کې تراویح په جمع سره ادا کیږي. نو خلاصه دا چې د تراویح لمونځ په فرعي مذاهبو کې د یو متفق علیه اجماعي لمانځه حیثیت لري چې تر نن ورځې ټول مسلمانان په دې باندې متفق دي، لکن روافظ چې له موږ سره په اصولو کې ټکر او خلاف دي، هغوی د تراویح لمونځ نه مني. دریم بس د تراویح د لمانځه مشروعیت او د دې جواز. د تراویح د لمانځه مشروعیت په تدریجي ډول ثابت شوی دی.
یعنی لومړی په جماعت سره شروع شوی چې په خپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه کې هم ګډون وکړ. بیا له هغه وروسته صحابه و کرامو هر یو په خپل کور کې په انفرادي ډول باندې تراویح کولی. دې کار د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خلافت تر اولنی وختونو پورې دوام درلود. له هغه وروسته د ډیرو لویو صحابو په غوښتنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د ډیرو لویو صحابو کرامو په غوښتنه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لخوا دوباره تراوی په جمع سره شروع شوي چې تر نن ورځې پورې دوام لري. او د تراویحو د لمانځه ثبوت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په قولی، فعلی او تقریری دلائلو باندې ثابت دی چې د دین څوک انکار هم نشي کولی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قولی دلیل چې حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي عن ابی هریره رضی الله تعالی عنه قال کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم بعزيمة ثم يقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك، ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر رضي الله تعالى عنه وصدرا من خلافة عمر رضي الله عنه. رواه أبو داود في كتاب الصلاة فصل في قيام شهر رمضان. حضرت أبي هريرة رضي الله تعالى عنه ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نروات كوي هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د رمضان د میاشتې د شپې لمانځه ته بې له دې چې چاته په مسؤولانه انداز امر وکړي ډیر په مینه خلک تشویقول. رسول الله صلی الله علیه و سلم د رمضان د میاشتې د شپې لمانځه ته چې د تراویح مونځ دی بې له دې چې چاته مسؤولانه انداز باندې امر وکړي ډیر په مینه خلک تشویقول. او رسول الله به بیا ویل چې څوک د رمضان د میاشتې لمونځ داسې ادا کړي چې په دې باور وي چې دا لمونځ الله رب العزت ته د نزدیکیت او قربت وسیله ده، او یقین ولري چې الله رب العزت په دې لمانځه سره ثواب او اجر را په برخه کوي، الله به ټول مخکیني ګناهونه ورته معاف کړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو، خو خبره هم داسې وه. بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خلافت په اولنیو وختونو کې همدا خبره همدا سی وه. همدارنګه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی چې حضرت عبدالرحمن بن عوف روایت کوي، هغه فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله تبارک و تعالی فرز صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه. رواه نسائي. حضرت عبد الرحمن بن عوف فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی بشکه الله تعالی تاسو باندې در رمضان روزه فرض کړی ده، او ما په دې کې اودریدل یعنی تراویح مونځ سنت وګرځولو. همدارنګه د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه بل مرفوع حدیث دی، هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه مسلم. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی څوک چې ایمان او طلب د ثواب د پاره په رمضان کې تراویح وکړي نو ده هغه ړومبني ټول گناهونه به الله ورته معاف کړي، یعنی ده هغه مخکینی گناهونه به ټول معاف کړی شي. او د قیام رمضان نه مراد هغه مونږ د پروژه کې کیږي په شپې کې چې دغه د تراویح مونځ دی. همدارنګه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا دخل رمضان لم یأت فراشه حتی ینسلخه. رواه بیهقی. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایی
چې کله به د رمضان میاشت راغله نو محمد رسول الله به خپلې بسترې ته نه راتلو تر دې چې د رمضان میاشت به په تیریدو شوه یا به د رمضان میاشت تیره شوه. ټوله شپه به عبادت کوو، منځونه به یې کول، او د تراویحو د لمانځه د ثبوت دپاره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فعلي دلیل چې رسول الله دا فعل کړی، هغه حدیث د حضرت عائشه رضی الله عنها دی. انا عائشه زوج النبی صلی الله علیه وسلم ان نبی صلی الله علیه وسلم صلى في المسجد فصلى بصلاته ناس ثم صلى من القابلة فكسر الناس ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما أصبح قال قد رأيت الذي صنعتم فلم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرز عليكم وذلك في رمضان. رواه أبو داود في كتاب الصلاة فصل في قيام شهر رمضان. ام المؤمنین بی بی عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله به په مسجد کې لمونځ کوه، دې مانځه کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څه کسان شریک شول. په سبا بیا هم داسې وشول خو خلک ډیر شوي ول. په درېیمه ورځ بیا هم داسې خلک راغونډ شوي و، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له کور څخه هغوی ته ور ونووت. چې کله سهار شو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې اصحابو ته وویل چې بیګا مې هغه څه ولیدل چې څه مو کول، خو زما د نه درتلو سبب یوازې همدا و چې زه ویرېدلم چې دا لمونځ په تاسو باندې فرض ونه ګرځي، او دا خبره د رمضان په میاشت کې وه. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا لمونځ په جمع سره کړ. همدارنګه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تقریری دلیل د تراویحو د لمانځه د ثبوت لپاره حدیث ده چې حضرت ثعلبه بن ابي مالک قرظي رضی الله تعالی عنه د رسول الله نه روایت کوي. هغه فرمایي خرج رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات ليله في رمضان فراى ناسا في ناحيه المسجد يصلون فقال ما يصنع هؤلاء؟ قال قائل يا رسول الله هؤلاء ناس ليس معهم قرآن وأبي بن كعب يقرأ وهم معه يصلون بصلاته، قال قد أحسنوا أو قد أصابوا ولم يكره ذلك لهم. رواه البيهقي. حضرت ثعلبه بن أبي مالك قرظي ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم روایت کوي چې د رمضان د میاشتې په شپو کې یوه شپه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راووت. رسول الله ګوري چې د مسجد په یو کونج کې خلک لمونځ کوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام پوښتنه وکړه چې دا خلک څه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو کس وویل چې دا هغه خلک دي چې قرآن کریم دوی ته یاد نه دی، یعنی قرآن کریم نه دی یاد کړی، او ابی بن کعب د قرآن کریم تلاوت کوي، دوی له هغه سره په مانځه کې شریک دي. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې بېشکه دا خلک ښه کار کوي، او یا داسې ویل چې بېشکه دا خلک خپل منزل مقصود ته رسیدلی دي، او دا کار د دوی لپاره بد نه دی. نو د رسول الله قول، در رسول الله صلی الله علیه وسلم فیل، در رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریر، دا دری وړه دلائل دی پاره د ثبوت د تراویح او د لمانځه په رمضان کې. قدر منو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو دمې ته. د مینې وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. د ټوله میاشتو د سردار د مؤمنانو افتخار، د مؤمنانو افتخار، هم تیرو بی پن پلنو سولاواتو، هم تیرو بی پن پلنو سولاواتو، و مؤمنو روژه د میاشت کمالاتو، و مؤمنو روژه د میاشت کمالاتو. قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. سلورم بحث د تراویحو د لمانځه حکم. د تراویحو د لمانځه حکم دا دی
چې په هر مسلمان چې بالغ او عاقل وي، بالغ او عاقل وي، حد بلوغ ته رسیدلی وي، هغه که نارینه وي او که هغه ښځینه وي، په هغو باندې تراویح سنت مؤکد بلل شوي دي. که څوک یې پرته له کوم عذر نه پرېږدي، هغه د ملامتی وړ بلل کیږي، او که ترې منکر شي نو هغه ګمراه، بدعتی او داسې څوک دی چې د هغه شاهدي نه قبلیږي. نو تراویح سنت مؤکد دی په هر عاقل بالغ باندې، که هغه نارینه وي او که هغه ښځینه وي. پنځم بحث، د تراویحو د لمانځه وقت د عامو مشایخو او فقهاو له قول سره سم د ماسخوتن لمانځه وروسته پیل کیږي. د تراویحو د لمانځه وقت د عامو مشایخو او فقهاو له قول سره سم د ماسخوتن لمانځه نه وروسته پیل کیږي، او د شپې تر آخرنۍ حصې پورې دوام کوي. یعنی کله چې د ماسخوتن منځ شي، در دی وخت نه واخله، د شپې در آخرې حصې پورې د تراویحو د لمانځه وقت دی. د ماسخوتن د لمانځه وروسته د وترو مخکې، ځکه دا کار د صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په فعلي اجماع ثابت ده چې د هغو فعل داسې و، ځکه صحابه و کرام به د ماسخوتن لمانځه وروسته له وترو مخکې د تراویحو لمونځ کاوه. نو که یو څوک د ماسخوتن لمونځ ادا کړي او پسې تراویح ادا کړي، او وروسته هغه ته دا معلومات وشي چې ما د ماسخوتن لمونځ بې اودسه ادا کړی دی، نو د ماسخوتن لمانځه سره باید تراویح هم راوګرځوي، اگر که دې تراویح په اودسه باندې کړي دي. ځکه دا داسې مثال لري لکه لمونځ چې قبل الوقت ادا شوی وي، نو چې تا د ماسخوتن لمونځ وکړه هغه بې اودسه، نو هغه وقت نه دی شوی. وروسته دې چې کومې تراویح کړي دا په خپل وخت کې نه دی شوي، نو چې تراویح تا په اودسه سره هم کړي وي، نو چې د ماسخوتن لمونځ اعاده په تا لازم ده، همدارنګه تراویح به هم راګرځوي. او که د ماسخوتن له سنتو نه تراویح مخکې ادا شي، بیا دا باک نه لري، خو بهتره بیا هم دا ده چې له سنتو وروسته او له وترو مخکې ادا شي. شپږم بحث، د تراویحو ادا کول په جمع سره. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به په خپله پوره رمضان کې د شپې په مانځه کې مشغول و، او امت ته به یې هم د قیام رمضان یعنی د تراویحو ترغیب ورکولو. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د تراویحو په جمع باندې همیشه والی نه دی کړی، او د هغوی د همیشه والی چې رسول الله په دې باندې همیشه والی نه دی کړی، دا وجه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویریده چې دا په امت باندې فرض نشي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د یوې یوې شپې په جداوالی او وقفې سره درې شپې به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونځ په جمع سره ادا کولو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په درویشتمه کې راغی، بیا به یو شپه نه راته پنځویشتم کې به راغی، پنځویشتم کې به چې راغی، بیا به یو شپه نه راته په اوویشتم کې به رسول الله راغی، او په جمع به سبه تراویح کولې. په اوله شپه به رسول الله صلی الله علیه وسلم درېمه حصې پورې، په دویمه شپه تر نیمې شپو پورې، او په درېمه شپه تر سبا ختو پورې رسول الله به د تراویح لمونځ کولو، تر دې چې صحابه و کرامو باندې به رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د پیشمنی د ختمېدو ویره شوه. د حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه مرفوع حدیث دی، هغه فرمایي: قال صمنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم قال صمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رمضان فلم يقم بنا شيئا من الشهر حتى بقي سبع فقام بنا حتى ذهب ثلث الليل فلما كانت السادسة لم يقم بنا فلما كانت الخامسة قام بنا حتى ذهب شطر الليل فلما كانت الرابعة لم يقم بنا فلما كانت الثالثة جمع نساءه وأهله والناس فقام بنا حتى خشينا أن يفوتنا الفلاح قلت ما الفلاح قال السحور ثم لم يقم بنا بقية الشهر رواه أبو داود وترمزي والنسائي وابن ماجه. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمای چې مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره در رمضان روژه نیول، رسول الله صلی الله علیه وسلم به مکسره د دې میاشتې په هیڅ حصه کې قیام یعنی تراویح نه کولې او نه دی کړي، تر دې چې آخري اوش په باقی پاتې شوې. نو چې کله به در رمضان اوش په آخري باقی پاتې شوې، نو رسول الله به بیا قیام یعنی تراویح مونځ کوه، تر دې چې درېیمه حصه د شپې به تیره شوه.
شپږم شپه شوه نو هغوی مونږ سره شریک نشول. بیا چې کله پنځم شپه شوه نو نیمې شپې پورې مونږ سره په عبادت کې مشغول ول. بیا چې کله څلورم شپه شوه نو هغوی به مونږ سره شریک نشول. بیا چې درېم شپه شوه نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل کور والا او خلک را جمع کړل او مونږ سره به تر ډېر وخته پورې په مانځه کې شریک و، تر دې چې مونږ سره به د فلاح یعنی د پیشنمي د فوتېدو ویره پاتې شوه. نو د تراویحو مونز په جمع ادا کولو سره دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی. د تراویح او مونز پایلم په جمع سره شوی و. بیا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خلافت تر اولنیو شپو ورځو پورې په انفرادي ډول ادا شوی و او له هغه وروسته تر نن ورځې پورې بیا هم په جمع سره ادا کیږي. او که چا تراویح په جمع سره ونه کړي په خپل کور کې وکړي هغه کیږي، خو پرې دې خلونکی له فضیلت نه محروم بلل کیږي. هغه فضیلت او اجر چې تا ته الله رب العزت په دې کې درکوي چې د تراویح مونځ په جمع سره وکړي، نو که ځان ته کوي د هغه فضیلت او اجر نه به دا انسان بیا محروم وي. ځکه د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت فرضي عبادت په اویا فرضو بدلوي، او هغه څوک چې نفلی عبادت کوي الله رب العزت به د نفلی عبادت په بدله کې هغه ته د فرضي عبادت اجر و ثواب ورکوي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به په درویشتمه شپه راووته، تراویح به یې وکړي، بیا به یو شپه پکې وقفه وکړه، بیا به پنځویشتمه شپه راووت، بیا به یو شپه پکې وقفه وکړه، رسول الله به په ویشتمه شپه راووت، او دا به په جمع سره کولې. د تراویحو پایلم په جمع سره شوی و. بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خلافت تر اولنیو شپو ورځو په انفرادي ډول ادا شوې. بیا د هغه نه وروسته حضرت عمر فاروق چې ولیدل په مسجد نبوي کې خلک په انفرادي ډول باندې تراویح کوي، هغه د نفاق نه وویرېده چې خلکو کې اختلاف پیدا نه شي، اجماع په دې باندې وشوه چې باید د تراویح مونځ په جمع سره ادا شي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه. بله خپرونه به انشاءالله په دې هکله وي چه آیا تراویح شل رکاته دی که اتر رکاته یا شپږ دېرش رکاته. په دې باندې به انشاءالله زه تاسو سره تفصیلي غږیږم. نو دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله ممل کری تلاوات بد قرآن هم عبادت رب منانا هم عبادت رب منانا کری پابندی بحمد طول جماعات کری پابندی بحمد طول جماعات و مؤمن روجه د میاشت کمالات و مؤمن روجه د میاشت کمالات تل بیل مازو پتا تو عبادت و مؤمن روجه د میاشت کمالات و مؤمن روجه د میاشت کمالات عمر دبا شانتی ریگی جہان بٹو لپنا کیجی جہان بٹو لپنا کیجی پکیامت کے بایو سرپنا نواتو پکیامت کے بایو سرپنا نواتو و مومن روجہ دمیاشت کمالاتو چوک چی دا پاک دین خادمان دی دا عمری حق دوستان دی دا عمری حق دوستان دی رب حق
شلش پجوانو جهاتو رب حافظ مشلش پجوانو جهاتو و مومنو روش دمی عشت کمالاتو و مومنو روش دمی عشت کمالاتو تلبی المازو تلبی المازو فتعت و عباداتو و مومنو روش دمی عشت کمالاتو و مومنو